عبداللہ ابن سلام رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمائی دا یہود لوی عالم ویچے کل نبی علیہ السلام مدینی منوری تراغی ز خبر زور لمائی چی وینم دا قرآن استاز راغی مدینی منوری تا چیزی لگ وینم مائی تورات کی خبری اوریدلی دی ویر عالما دا دوارو جہانو سردار ناس دا دا مدرسو پیغام دی نبی علیہ السلام تقریر کی خلقو تا مائی تقریر تقوی کی خود چی دی تقریر کی سوائی وی یا ایوہ الناس اے خلقو خلق مخاطب چی دا قرآن استاز بسوائی رنبے خبر وکڑلا افشو السلام سلام خور کئی السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ لاڑی و رالی و خچاری و پخیر آلی و خیر آلی دا ختم کئی افشو السلام سلام خور کئی تو ما تقریر اثر شروع کو اثر ذکر کو ماوی دی وسوائی چیز زوید عبداللہ زوید عبدالمطلب دا قریش و دا خاندان نیم لوی خاندان لرم لوی قبیلہ لرم پلان کیم دا پلان کی نصب نیم اسم نوائی افش السلام سلام خور کے زمان دا نصب ضرورت نشتا زمان دا شخصیت بیانولو ضرورت نشتا زمان پیغام دادے چی افش السلام سلام خور کئی کہ پیجنی او کہ نہیں پیجنی کہ غٹتے کہ رکوٹے دے خو السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ بس تو گورا چی دشمنی پر اورولو بدلی گی کنا تا سلام شروع کئی خپل بدا محلین دشمنی ورکش اپتو نبا ختم شد مصیبتو نبا ختم شد تا چیوئی السلام علیکم سلام دا اللہ دنمونو نیونم دے دا اللہ ذکر دیو کو اللہ خوشحال دعا دی وکڑلا تاسو دی دا ہر قسم شرورنا محفوظ دریم زمان دا طرف نتا تا امن دے زتا تا سنواما ناغوی وعلیکم السلام زمان طرف نم تا تا سنشت دے دشمنی ختم شوکنا چی دو پیری دی وی چی السلام علیکم بل وی وعلیکم السلام دا سلام با دشمنی ختمی دا سلام با اختلاف ختمی دا سلام با نفرت ختمی چکل پا محلہ کے سلام شو دا دا مدرسو پیغام دین بیاوی اطعم الطعام خلق لروٹے ورکوئے میل مستیا کوئے غریبانانو لروٹے ورکوئے ورکڑکوئے اطعم الطعام خوراک ورکوئے خوراک ورکوئے خوراک ورکوئے پا خلق خوراکو نکوئے دا دوارو جہانو سردار فرمائی چاچی یو میل مت بالخ کہ خود اللہ بضرور دا سڑے بخی ماوی درم خبر بسکی وی وصل الارحام دا یو بل سر رشتے یوزے کئی رشتے یوزے کئی وی زمان دمرا پرینس برابر شو پرینس ستا ہوئی دوستان میں برابر شو پا دوستی چل گئے پلان کی ملک را سر دمرا خلق پا دے کہ اس خیر نشتہ دے تعلقات مسیوا کوا خوچے کم دی رشتہ دا اگر رشتہ اوپالا رشتہ دارو باندے وگرزا رشتہ بندے کا اڑو مزید تعلقات مجوڑا دیتا اس ضرورت نشتہ بار ملک او پلان کی ملکی اوپلا اس چیتا ضرورت نشتا سل الارحام رشتی بحال کئی رشتی بحال کئی احادیث مبارکو کے رازی چی کل سڑے کور او دس اکی او دکور قدم والی او جماعت طرف تروانش چی یو قدم دے والی دکورنا قدم اچت کیو او دسی کڑی پا دے یو قدم اللہ یو گناہ ماف کی یو نیکی اولی کیو یو درجہ اچت یو بل قدم دے چاگد دی قدم سر برابر اب کم قدمی شاید چی اغد حج دا پارا اچت شاید دا عمری دا پارا اچت تبلیغ دا پارا اچت نا تدوارو جہانو سردار فرمائی اگا دویم قدم چی اگا دا دی سر برابر دے اگا قدم دے چی اگا دا کور اچت شی دا رشتہ دار دا ملاقات دا پار
زم چې د پلان رور تپوس وکم، زم چې د مور تپوس وکم، زم پلار می جدا کړی دی چې شپه به پې بیګا څنګه تېروتې، زم مور می جدا کړی چې بیګا به پې شپه څنګه تېروتې. د مور او پلار خبر نالی او پلار کسی جوڑے او خلق لکویان کدیو. صحابی راغے نبی علیہ السلام تا فرمائی من احق بحسن صحابتی، بھلا حبیبا زما د خسڑی توب حقدار د ټولو نا اول سوک دے، ز خسڑے جوڑے گم شورو د کم زین و کم، تا اول د خسڑی توب د شورو کے دو زی خو اپی جنکن چی خسڑی توب با دا کم زین شروع کی گی. من احق بحسن صحابتی، خسڑی توب دا چانا شروع کم دا کم زینا. نبی علیہ السلام ورطوئی امکا شروع دا مور نوک، بیاوی سم من بیاوی امکا دا مور نوک. صحابی بیاوی سم من دا چانوی امکا دا مور نوک. صحابی بیاوی سم من بیا ورتوی ابوکا دا پلارنا، دا مورنا دا مورنا دا مورنا بیاوی دا پلارنا. نو تا دا مور او پلار دی جدا کری دی نفقه ورلنور کئی او خلق لکویانو باسی او خلق للار جوڑے او پلاحی کارو نکے، دا خسڑی توب دے اللہ تا ندے قبول، صحیح دی خطا کڑے دے. او پا بار خسڑے یہ حکور دا بی بی سر دے روابط سم ندی نو دا خسڑی توب دے اللہ تا ندے قبول. نبی علیہ السلام صحابو تاوی تاسو ټولو کی غورا کس اغدے چی اغد خپلی بی بی سرخی اویزا پا تاسو ټولو کی غورا ما دام اخلاق ندی چی بی بی سر تعلق خراب دے او پا بار